چې دا ښکلي خو په ذهن داسې تنګ دی چې توبه، دا ښکلي خو په ذهن داسې تنګ دی چې توبه، لهجه کې د غرور یې هغه زنګ دی چې توبه. انا او مینې دواړو مې احساس کړل زخمی، بیګا داسې مې سر کې هغه جنگ دی چې توبه. مهرباني انا او مینې دواړو مې احساس کړل زخمی، بیګا داسې مې سر کې هغه جنگ دی چې توبه. مهرباني صورت یې د الفاظو جبې ګونګې کړي شاعره، صورت یې د الفاظو جبې ګونګې کړي شاعره، سیرت یې په انکار داسې بدرنګ دی چې توبه. مهرباني او د درد په خوږو موړ دی او د فن په زر مالدار، او نور خستا وفا داسې لپنګ دی چې توبه. ډېر مهرباني. دا مرګري په فرمایش باندې څو شعرونه چې یو تا سترګې بدلې کړې په دې پاتې کېدې، زمانه به په مرګ دغه کوڅې پاتې کېدې. ای پاکه پیغمبره دغه وخت څه بختورو، قدم نه چې د لاندې فرشتې پاتې کېدې. مهرباني جي ای پاکه پیغمبره دغه وخت څه بختورو، قدم نه چې د لاندې فرشتې پاتې کېدې. او ته تللی وي سکول ته که نه زه به پوهېدم، په لار به دې د زلفو نه وږمې پاتې کېدې. د دین د ټیکهدارو تندي هغسې تک تورو، سجدې به یې کولې خو توبې پاتې کېدې. مهرباني د دین د ټیکهدارو تندي هغسې تک تورو، سجدې به یې کولې خو توبې پاتې کېدې. د بعضې خلکو کردارونه مې لوستل، دروغ چې مې تلر کړل تشې خولې پاتې کېدې. مهرباني د بعضې خلکو کردارونه مې لوستل، دروغ چې مې تلر کړل تشې خولې پاتې کېدې. د یار په تکل کډه په سر هر وطن ته لاړو، زمونږ ناشنا غر کې څه بنګلې پاتې. مهرباني د یار په تکل کډه په سر هر وطن ته لاړو، زمونږ ناشنا غر کې څه بنګلې پاتې کېدې. وفا په 14مه د رمضان غزل شروع کو، مختې پورې چې تلو 15 روژې پاتې کېدې. ډېره مننه. ډېره حاجي غزل څو شعرونه دي چې دیدنونه چې یخنۍ راته آسان کړل، دیدنونه چې یخنۍ راته آسان کړل، حسرتونه مو صلیب ته اویزان کړل. مهرباني جي چې د هجران د خاپیرۍ نظر مو مات کړو، چې لوګي مو سوتارونه د ګریوان کړل. مهرباني تا خبرې زلوبې په شانتې وکړې، تا خبرې زلوبې په شانتې وکړې، ما یوه جمله کې ټول ارڅه بیان کړل. بس په دې چې ستا پښتو په سر ته رسي، څومره خلک مې خفه د خاندان کړل. مهرباني یاره نوم د قافیه کې سمې نه خوري، یاره نوم د قافیه کې سمې نه خوري، ما بلا شعرونه ولیکل وران کړل. مهرباني جي یاره نوم د قافیه کې سمې نه خوري، ما بلا شعرونه ولیکل وران کړل. او ای د ښې ورځې په تمه کتاب ګوره، ای د ښې ورځې په تمه کتاب ګوره، دې کتاب ګورې بلا خلک اسمان کړل. د بل بونډي شانتې غزل څو شعرونه چې نښې د نورې د سیلاب خړو اوبو یوړلې، نښې د نورې د سیلاب خړو اوبو یوړلې، څو پیغورونه وو د زړه جیب کې سنبال کړل منګه. دین او پښتو قام او پټکې د اقتدار دپاره، دین او پښتو قام او پټکې د اقتدار دپاره، په کلکو سترګو په خپل حق کې استعمال کړل منګه. او داسې د ستایو چې غزل هم درته وپسخېږي، داسې د ستایو چې غزل هم درته وپسخېږي، ستا د ځوانۍ رنګونه خلکو ته مثال کړل منګه. رسم رواج او غریبي د کور ناروغه خلک دغه څو ټکي د زړه خوښې ته دیوال کړل منګه. او هر څه مو دا وکړل چې غوښتنې مو بچو زده کړلې، هر څه مو دا وکړل چې غوښتنې مو بچو زده کړلې، خپل خواهشات د بې وسۍ په تیغ حلال کړل منګه. ډېره مننه.